خاورې تاریخ یاد ساتي دا حقیقت حقیقت به به د دې خاورې خاورې تاریخ یاد ساتي زمونږ وینه دا ښایسته اسلام آباد ساتي حقیقت به د دې خاورې تاریخ یاد ساتي زمونږ وینه دا ښایسته اسلام آباد ساتي او هغوی به څرنګه د وحدت تکور خبر واخلي هغوی به څرنګه د وحدت تکور خبر واخلي هغوی چې یو بل ته په زړونو کې عناد ساتي او دا نظام داسې په اسره موږ د ژوند ساتي دا نظام موږ داسې په اسره کې موږ د ژوند ساتي لکه دانه پټه په دام کې چې سیاد ساتي بیا جی بیا دا نظام داسې په اسره موږ د ژوند ساتي لکه دانه پټه په دام کې سیاد ساتي هغوی راوړې ده ازله د غلام فطرت هغوی راوړې ده ازله د غلام فطرت هغوی به څنګه موږ خوشحاله وادات ساتي هغوی راوړې ده ازله د غلام فطرت هغوی به څنګه موږ خوشحاله چپ شه د دې خاورې بچي دومره مایوسه نه دي د خاورې بچي هغوی به دا خاوره هم داسې زنده‌باد زنده‌باد ډېره له هغوی به موږ خامخا په دې باندې لوټي هغوی به خامخا هغوی به موږ خامخا په دې باندې لوټي هغوی زموږ دپاره غله ساتي امداد ساتي د دې وطن هر حصه د کربلا تصویر شوی کار صاحب د دې وطن هر حصه د کربلا تصویر هر یو یزید ځان سره خپل ابن زیاد زبردست د دې وطن هر حصه د کربلا تصویر هر یو یزید ځان سره خپل ابن زیاد او دغه خلکو نه به سوي دی دغه خلکو نه به سوي د انصاف تمه دغه خلکو نه به سوي د انصاف تمه څوک چې ترخونه کې چړې د استبداد ډېره لا هېڅ پروا نه کوي یارانو دا چنګیز دور هېڅ پروا نه کوي یارانو دا چنګیز سبحان د سبحان زړه لکه په شانه د بغداد ساتي ډېره لا ډېر ښه ګرانو مینهوالو ځینې زمونږ ملګري منورین کشران دي او د علم خاوندان دي خو سره علم عجیبه خبرې کوي چې وایي چې د پښتو ادب چې دی او یا د پښتو غزل چې دی نو هغه د جمود ښکار دی نو زما په خیال د ډېر محترم مشر عبدالسبحان خان دا غزل چې تاسو واورېدو نو دا د دغې ځوانانو دپاره ځوانانو منورینو دپاره یو ثابوت دی چې نن هم په پښتو غزل چې دی نو هغه د ترقۍ او داسې بام ته په بام ولاړ دی چې هغه د دنیا د ادب سره چې دی نو هغه سنګ وهي او مقابله کولی شي ډېره ډېره مننه